Dar ډېر شپې مې سلامونه نه دې در اچولې خدای ده زموږ سلامونه نه ورکوي ها امین فاوی راسی وکی ایدی ملا گلخان خون نافتی گرانو کتون کو نن دا کلاس پیلوگانو میلمایم تای روش هستی دا کم کلاس کلاس زلوس کلو با دا نم دا لسم کلاس پیلوگان شش پا ایس کل کلاسی پلاکی ماشالله دا سارا دو داکشان را سارا دی ایوانانو پرده انسانان چیر دی وش مدارنګه بیکار کم بورډر لا مریض یو چا وروړی وای سې بیماری ده دا بیماری ده وینې چیرې ده وړی وای هغه ول ډاکټر خالد شاه ته مور ښکار کړی هغه کم بورډر وایله ول په خالد شاه وغه یستې ده معلوم نو ته ده خام مخه او ځانې مدارنګه میډیکل ان کده غوا وراړه د افغانستان ور سره یې کړه سړای وار وستې ده هغه محمد شام کوزدا کړی ده چیرې ده کوزدا کړی لور لای کی ته د بوري اخشه یا ماشاءالله بورای والا په ونه زه شي دغه سه ال د قدرتلی به خدمت کوي دوی ته بدانه اس په لیویس کې دی و یا یا په لیویس کې ټیک دی غریبان وصل کمال په الکام په مخرالو سلام علیکم د پښین وو مال د کم ځایستی و د پښین چیش کوي ولدل تاندې والا نو لراغلی ما ورتل باغول راغلی وایستی وی خندلولو مال یاره موږ په دا فخر کوستې باغوانان یاستې اوس کما موټران اوس هم ته یې وګورئ وروره ته یې ورسه یو ښه پارون دلته د مړي خیرات وایي خیرات یې هم والی وایي چې وتل م پور بکسې پاتیا وله پاتیا به و دغسې عبدالرحمن ماسومه سرنا والا د ګاټ والا ته څه وایي دی وای سرنا د ما سړی توپک دی ها ټول ځن روان وای ملا ورته ویلی ول چیرې ځې خیر دی ډول خود خیر دی که شر وایږي ته به ورغه زما شورو تعلیمي نظام دی تر اوسه هغه رنګه روان ای زما زوی بیخي پیچې دی ولا زوی چرندکان دی وستل و خالی کڑکیانې ماته وایي خالی کڑکیانې عبدالله په دا خوشاله وای ول پکې ګرد کې خو به ګرد کلاس کې لغړای ځای مې نه ولا دا زما ځای مې بیا د مرخانو پر ځالیانو ګرځې ته دا چې چې کو نه بیا په مالګ کې وونه په کای رنګا به پسی و خوړه لنګ ملنګ لکوا دا ملنګ ما یې څه شان دی مانا دا ملنګان سړای ما یې څه ته بیا بس زما لنګ یې ته پرې زیارت کښنه سم ډول چې سړای ملنګي ملنګي لکبا مانا تاو که زموږ په کلاس پیلوګان کې شاعران هم ست واجد ته شي ټاپ شاعر او ګلکاران هم ول هغه خان زمان صاحب وار استام ور سره وي بس ګرځي دی یو ارسنویز هم نه وي دا ول ور کلاس پلا کې ارسنویز یو دی شاعران درې سره کانې زموږ په تام خو زرخیزه دی شاعران خو لري قادر مجرم یا وار ګورم ستا وخوا ته که بد نه وړې یو شاعر خولګي جوړه که خندا ته که بد نه وړې واشمنې سنس ما ژړا ته که بد نه وړې حال به نه وایې وچا ته که بد نه وړې خولګي جوړه که خندا ته که بد نه وړې درد هسې ژوندون مرګ راته بې درد دی الله زه دلته یار مې تللی په سفر چا عبدالرحمن ماسومه عبدالرحمن ماسومه په کلاس کې ناست دونې نه ولیدی لکه ولیا تا څه شویلی تا بیخی ایلون چرګم ولیار دی تا بیخی الکانو کاپیانی وړلې سی تیرا که زه ستا له کاپیانو لیکم سردار دی